سلامونه په دې هیله چې ټول به روغ جوړ سئ یو ځل بیا میراج خان سکلز یوټیوب چینل طرفه نن په دغه ویډیو کې به موږ تاسې په ستوشي اپ کې بیا د OEX د ویډرا په اړه دا چې موږ تاسې کوم ویلیټ انتخاب کړو میټا ماسک ایډ کړو که د OEX کوم خپل ویلیټ چې دی هغې ته ویډرا وکړو نو اکثریت ملګرو سره دغه پوښتنې هم وي نو انشاءالله په دغه ویډیو کې مکمل طریقه تاسې ته درښیم په دې ویډیو کې به موږ تاسې په ستوشي اپلیکیشن کې چې د OEX کوم کوین موږ تاسې ماینینګ کړی او د هغې ویډرا چې دی اوس خلاصه شوې ده موږ تاسې به هغې سره یو ویلیټ لینک کوو که هغه میټا ماسک وي او که هغه د OEX کوم خپل ویلیټ وي نو موږ تاسې به دغه ورسره چې دی هغه وسلو یعنې لینک به ورسره موږ سره خپل هغه کوم ادرس چې دی هغه به ورسره لینک کوو نو په دغه دې سره چې دی کوم ستوشي اپ کې چې OEX دی هغې سره زه پخپله د OEX ویلیټ چې دی وصل کوم یعنې موږ دوه اپشنه لرو هغه ستاسې خوښې پورې لري که OEX وصلوئ او که تاسې میټا ماسک ادرس وصلوئ چې هر یو تاسې په دې دوه کې وصلوئ هغه ستاسې د خوښې پورې لري خو زه پخپله باندې د OEX کوم ویلیټ چې دی د هغې ادرس وصلوم د هغې مکمل طریقه تاسې ته ښیم چې په دغه طریقه یې وصل کړئ په دغه طریقه باندې تاسې داسې نه چې په OEX کې تاسې د ټیسنټ ادرس راواخلئ بلکې د کور کوم نیټورک چې د هغې ادرس به موږ تاسې راوړو نو تاسې دغه ویډیو را سره تر پایه پورې وګورئ هغه ملګري چې تر اوسه یې په OEX کې اکاونټ نه دی جوړ کړی د هغې میشن یې نه دي کمپلیټ کړي نو تاسې کولی شئ زما په چینل کې هغه ویډیو وګورئ صحیح ده مکمل ما ویډیو چې دی پرې جوړه کړې وه میشنو باندې صحیح ده دغه ویډیو ده دا زه به د همدې ویډیو لینک په تاسې په ډسکرپشن کې هم واچوم نو تاسې به راشئ د دې دپاره به تاسې همغه د OEX کوم نیټورک چې دی کوم ویلیټ بټوه چې ده دا به تاسې راخلاص کړئ صحیح ده چې کله هم دا راخلاص کړو دې ته چې تاسې کوم خپل کوډ لګولی هغه کوډ به تاسې څه وکړئ هغه کوډ به تاسې ورکړئ صحیح ده دلته ما ډایرکټ فینګر لاک لګولی دی نو د هغې نه بعد کوم خپل کوډ چې د OEX کوم کوډ راځي هغه به تاسې څه کړئ هغه به ورته داخل کړئ که چېرته تاسو سره OEX اپلیکیشن کار نه کولو نو تاسې ورته VPN وصل کړئ صحیح ده په ساین ان باندې به مونږ کلیک واخلو دلته چې کوم پاسورډ ما ورته ورکړی و زه همغه پاسورډ به زه څه کړم همغه پاسورډ به زه داخل کړم او په ډن باندې به زه کلیک واخلم چې کله ما په دې باندې کلیک واخیسته مکمل د دې ویلیټ جوړولو مکمل لارښود چې دی هغه په تېره ویډیو کې ما ښودلی دی صحیح ده که چېرته تاسې سره د OEX اپلیکیشن کې مطلب نه ډاونلوډ کېده یا پکې ځینو شیانو کار نه کوو نو د OEX اپلیکیشن چې دی هغه تاسې اپډیټ کړئ صحیح ده له پلی سټور نه به دا تاسې اپډیټ کړئ کله چې تاسې د OEX اپلیکیشن کې ویلیټ جوړ که هر څه کمپلیټ کړي تاسې به لومړی راشئ میشن ته او خپلې ټولې میشنې به چک کړئ چې ستاسې ټولې میشنې آیا شوي دي که نه صحیح شو کله چې میشنې چک کړي هغې نه بعد به راشئ دلته سیټینګز برخې ته صحیح شو ځکه سیټینګز برخه ده دې سیټینګز ته به تاسې راشئ چې کله تاسې سیټینګز ته راغلی تاسې به د خپل ویلیټ څه شی واخلئ بیکاپ به تاسې د خپل ویلیټ واخلئ چې کله بیکاپ واخیست بیرته به تاسې دغې برخې ته راشئ صحیح شو ځای کې لیکل شوي دي اسیټ دغه اسیټ برخې ته به تاسې راشئ او دلته بره موږ تاسې سره لیکل شوي دي لانګ ټیسنټ دا وینئ لانګ ټیسنټ دا به تاسې بدل کړئ صحیح شو په دې لانګ ټیسنټ باندې به تاسې کلیک واخلئ او دلته به تاسې څه ایډ کړئ کور ماینټ په ایډ کړئ دا وینئ کور ماینټ باندې به تاسې کلیک واخلئ ګوره دا برخه ډېره زیاته ضروري ده بیا درته ځکه ډېره زیاته ضروري ده داسې نه چې تاسې ټیسنټ وکاروئ نو دې برخې ته به تاسې ډېره زیاته توجه وکړئ ګوره ځای کې لیکل شوي دي لانګ ټیسنټ صحیح شو دغه لانګ ټیسنټ پر ځای به تاسې ماینټ کور ماینټ انتخابوئ په لانګ ټیسنټ باندې به تاسې کلیک واخلئ او دلته به څه انتخاب کړئ کور ماینټ به تاسې څه وکړئ انتخاب کړئ په دې به تاسې کلیک واخلئ په دغه شکل سره چې کله هم کلیک پې واخیسته ګورئ موږ تاسې سره دلته شی راغی کور ماینټ صحیح شو کله چې دا راغی نو په دې کې به اوس تاسې څه وکړئ دې کې به راشئ تاسې اوس په دغه OEX باندې به تاسې کلیک واخلئ په دې باندې چې کله تاسې کلیک واخیسته نو دلته به څه باندې کلیک واخلئ په ریسیو ادرس باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ چې کله په ریسیو ادرس باندې کلیک واخیسته دغه کوم ادرس چې دی دغه وړې بټن نه به تاسې څه واخلئ کاپي ونیسئ ځکه وړوکي بټن ته دې نه به تاسې کاپي واخلئ په دغه شکل سره ګورئ موږ تاسې کاپي واخیسته چې کله هم کاپي واخیسته د هغې نه بعد به تاسې بیګ وکړئ او را به شئ خپل ستوشي اپ چې کوم دی هغه به تاسې راخلاص کړئ صحیح ده کله چې هم تاسې ادرس کاپي کو بیا به راشئ تاسې به خپل ستوشي اپ چې کوم دی هغه به تاسې راخلاص کړئ دلته به تاسې می ته راشئ کله چې می ته راغلی دلته لیکل شوي دي پرسونل سیټینګ صحیح دلته لیکل شوي پرسونل سیټینګ په همدې باندې به تاسې کلیک واخلئ صحیح ده چې کله په دې باندې کلیک تاسې واخلئ دلته به لومړی تاسې اسیټ پاسورډ ورکړئ صحیح شو اسیټ پاسورډ به تاسې سیټ کړئ صحیح شو زه راځم دلته اسیټ پاسورډ باندې کلیک اخلم صحیح شو کله چې ما په اسیټ پاسورډ باندې کلیک وکړ دلته تاسې لوګین پاسورډ ورکړئ صحیح شو کوم
پاسورډ چې موږ تاسې د اکاونټ جوړولو په وخت کې ورکړو هغه پاسورډ تاسې لوګین کې ورکړئ. دلته به تاسې د اسټ پاسورډ دپاره یو نوی پاسورډ جوړ کړئ، د خپلې شتمنۍ پرپز جوړ کړئ، اسټ شتمنۍ ته یې صحیح ده. دلته به تاسې خپل نوی پاسورډ هلته به پخوانی هغه پاسورډ ورکړئ چې اکاونټ تاسې په جوړ کړی. دلته به نوی پاسورډ ورکړم، دا نوی پاسورډ لایم په دې خانه کې ورکړئ. زه راځم دغه پاسورډ ورکوم، صحیح ده. ګورئ دلته ما د اسټ کوم پاسورډ چې و هغه ما سیټ کړ، صحیح ده. په کنفارم باندې به زه څه واخلم، کلیک واخلم. ګوره زما اسټ پاسورډ چې و هغه کامیابۍ سره سیټ شو، نو دې باندې به زه کلیک واخلم. چې کله دا مې سیټ کړ له هغې نه بعد به شاته بیګ وکړم. چې کله مې بیګ وکړ دلته راځي ما سره اسټ صحیح شو، نو په دې باندې به زه کلیک واخلم، صحیح ده. په دې کې د واړه غشي په دې باندې به زه کلیک واخلم. چې کله مې کلیک پې واخیسته دلته به زه لاندې راشم، صحیح ده. OEX ته صحیح شو، دغه OEX ته به زه راشم. چې کله دې ته راغلم په دې باندې به زه کلیک واخلم. چې کله مې کلیک به دلته لیکل شوي دي لینګ ویډرا ادرس، په دې لینک ویډرا ادرس باندې به زه کلیک واخلم. چې کله مې کلیک پې واخیسته نو دلته به هغه کوم ادرس چې ما په OEX کې کاپي کړو، صحیح شو. چېرته مې کاپي کړو په OEX کې چې کوم ادرس ما کاپي کړو، په دې ځای کې چې دې ځای نه ما کوم ادرس کاپي کړ، زه به هغه همدلته په ستوشي اپ کې چې دی دلته پیسټ کړم، صحیح ده. زه دغه ادرس دلته څه کوم، دا ادرس دلته پیسټ کوم، صحیح شو. دغه ادرس ما ورکړه او دلته به اسټ پاسورډ چې کوم ما نوی جوړ کړو هغه پاسورډ به زه څه وکړم، دلته به هغه پاسورډ ورکړم، صحیح ده. ګورئ دوستانو په لومړي خانه کې ما هغه ادرس ورکړ او د دویمه خانه کې ما کوم پاسورډ چې ما ورته جوړ کړی و اسټ پاسورډ، هغه اسټ پاسورډ ما ورکړ، صحیح شو. چې کله مې دا ورکړ په OEX لینک ویډرا ادرس باندې به زه کلیک واخلم، صحیح. چې کله مې په دې باندې کلیک واخیست په کنفارم باندې به زه څه واخلم، په کنفارم باندې به زه کلیک واخلم. اوس ځي زما جیمیل ته یو کوډ راځي، دغه جیمیل ته چې کوم کوډ ځي دا ډېر په ځنډ سره ځي، یعنې بعضې وختونو کې زر لاړ شي، بعضې وختونو کې وخت نیسي. تاسې کوشش وکړئ بار بار به تاسې دا څه کوئ، بار بار به تاسې دا چک کوئ، صحیح. چې بار بار تاسې چک کړئ انشاءالله تاسې ته حتما راځي. نو تاسې به خپل جیمیل بار بار چک کوئ، امکان شته تاسې ته کوډ راشي، صحیح ده. ځکه اوس وخت په دې باندې بیخي زیات رش دی. ګورئ ما ته ډایرکټ راغی، صحیح شو. د ویډرا ادرس ما ته ډایرکټ راغی، په دې باندې رش زیات دی، امکان شته تاسې ته ډایرکټ راشي. خو که ډایرکټ رانغی نو بیا تاسې څه وکړئ، بیا تاسې لږ صبر وکړئ، را به شئ همدلته به همغه پاسورډ تاسې ورکړئ، صحیح ده. کنفارم باندې به تاسې کلیک واخلئ، صحیح ده. په دې کې به په کنفارم باندې تاسې کلیک واخلئ او بار بار به کلیک واخلئ. نه تاسې د مخ وریفیکیشن غواړي، لکه څنګه چې تاسې د اکاونټ جوړولو په وخت کې وریفیکیشن کړو دلته به هم تاسې همغه ډول وریفیکیشن کړئ، صحیح شو. دلته په سټارټ وریفیکیشن باندې تاسې کلیک واخلئ او تاسې به وریفیکیشن وکړئ. وریفیکیشن هم لږ لږ وخت نیسي، ځکه په اپلیکیشن باندې رش بیخي زیات دی، نو وریفیکیشن وخت نیسي. که نه کېده بار بار بیا چک کوئ، صحیح ده. خو لومړي ځل سره انشاءالله مکمل کېږي. دا د ملګرو زما وریفیکیشن چې کوم یو هغه وشو، یعنې وریفیکیشن ډېر زیات په سختۍ سره شي، د مخ وریفیکیشن. نو دا سکین یو څه سخت دی، ډېر زیات وخت نیسي. تاسې به لږ انتظار ورته کړئ، انشاءالله ستاسې وریفیکیشن شي.